او دنمارک کې په دې چینل کې موږ تیریږو مخ ته د بریجر روان دي دنمارک کې موږ تیریږو کنه دلته هر سیمنس دې یو دغه خوشحالي کې چرشي ها دا بریج چې دې لاره ډېر زبردست نه ده ها زیات تر سیمنان چې دې هغه دې شو کې چې راځي دا د بازي په دې خلکو د سیمشي باندې خلک کې دي زیات تر کسان دې راځي هغه اکثر دې چې باندې شپې ووري نو هغه دې ډېر مسله خپې لکه مسله ده भाई डेनमार्क वाला पुल गुजर गया है और मैं बड़ा अफसोस करता हूँ कि जो है ना क्या है क्या अफसोस कर रहे हैं नहीं ये अफसोस कर रहा हूँ कि मेरे 10 महीने जहाज पे हो गए साइन ऑफ नहीं हो रहा नहीं हो रहा है आप पैसे क्या तुम्हारे आपकी देखिए एक्सपीरियंस है ये बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस था हमने पुल को नीचे से देखा जो कि ऊपर वाला देखा हाँ बहुत प्राउड फील कर रहे हैं ماشاءالله په دې جذب باندې موږ ته پاکستاني کانه ملاوېږي او زموږ سره خواجه حسین یو پروفیشنل او سکلفل کوک دی نو ماشاءالله ډېر ښکلې ټیسټي کانه راغلې هنن یې پیزا را کړې ده حالانکه چې زما ټولو ملګرو ته پته په هر یو جاز کښې زه دې ته بیزه یم او د سر نه یې خورمه نو هنه ده په پاکستاني سټایل او په انډین سټایل را کړې ده ماشاءالله نن تې لاندې وتي او انشاءالله چې مزید به هم دی نورې ښې کانه راغلې ډېره د منځ کې تاسو مال دونه د ټیم راکوه ډېره ډېره مننه روشن آج سنڈے ہے چھٹی انجوائے کر رہا ہے اپنے لیے چکن منچورین بنا رہا ہے ڈائٹ کوک پی رہا ہے آئس کریم کھا رہا ہے روشن آج مزے میں ہے سرور میں ہو گیا اب اس کو ڈال دیا ہے یہ 300 ڈگری سینٹی گریڈ پہ اوون آن ہے 10 سے 15 منٹ میں پیزا آپ کا رینڈ ہونا شروع ہو جائے گا اور باہر نکالیں گے اس پہ چیز اسپریڈ ہو جائے گی اس کے بعد پبلک آئے گا اور انجوائے کرے گا بدرے گھنٹے مت کے منگ رہا ہوں آسان آواز پر ہو رہی ہے جڑے رہو یار اس پہ شروع ہو گیا ہے وہ نہ تو بہو فنم نکتے تم رات پہ رہ جانا نہ بس بڑی شکر ہے تو وہ جگہ جی پیزا کو یہ نائب چیز دے یہ تین پلیٹوں میں میں نے نکالا ہے اب یہ ہم انجوائے کریں گے ہم نے ہمارے عباس اور پمپ مین بیٹھے ہیں بہت اچھے انسان ہیں جو سارا دن سوئے ہیں دیکھ سکتے ہیں آپ اس کی کوالٹی دیکھ سکتے ہیں ایسی کوالٹی آپ کو کسی پیزا شاپ پہ بھی نہیں ملے گی بسم اللہ الرحمن الرحیم بوکو تھینک یو زید دیر مزدار پختہ دا اسپیشل دا صحیح دا او دا من کول نن د اتوار باندې جای کو لیٹس گو پیزا لے لو روټه خپل خپل مهرباني ہاں
جی نادر بھائی کیسا لگ رہا ہے آپ کو پیزا؟ بہت بہترین، سب لوگوں نے چیک کیے، ٹیسٹ کیے اور ابھی جو ہے ہمارا نمبر آ گیا صحیح ہے۔ مزدار پیزا پکڑی دا خواجہ حسین اور زیارت اتوار مزدا ٹور انجوائے کرا چھٹی ہم ڈر مزدار کر اللہ کی زمین نصیب کی زبا وس پیزا فرما اور سرا چکم دے دی تو وی چپس فرینچ فرائز ہوتا ہے دابو سره خپل مو اوس په پټه لري نو دا وړې دې نه ده او دې چې ټیسټ سره ان شاء الله چې دې ښه راځي اګلا اپ کو کټې دې خو دا خپل لاس راخړې ده په تاسو ته ټیسټ ده دا